سلام. څنګه داسې خپه ښکاري یار؟ یار یوې خبرې ته سوچ وړی یم، ډېر زیات پریشان یم یار. چېرته سوچ وړی؟ یار نن سبا د فېسبوک دور دی. هر سړی چې ګوري فېسبوک کې لګیا خپل عکسونه پوسټ کوي، ملګرو سره چې کوم وخت تېروي د هغه عکسونه پوسټ کوي، ښایسته ښایسته پوسټونه کوي. کله چې بیا سړی مړ شي د هغه اکونټ پاتې کېږي، نږدې ملګري او خپلوان به ورته ډېر زیات خفه کېږي، بار بار به هغه اکونټ ګوري. مړه مرګ نه وروسته دا اکونټ پاتې کېدل دا هم یو جنجال دی. او بله شپه راله سوچ راغی ما که سبا سړی مړ شي نو د دې اکونټ د دې عکسونه د دې هغه پوسټونه به پاتې کېږي، ملګري ګوري، دا ډېر زیات مړه یار خفه کوونکی دی یار. مړه خو ډیلیټ یې کړه. څنګه یې ډیلیټ کړه؟ نو قبر کې خو موږ داسې وای فای نه لګېدلی او یا موږ کولی شو چې هلته لاړ شو خپل هغه اکونټ ډیلیټ کړو چې والا زه مړ شوی یم بس ایسته خلاص شوم دی. عجیبه خبرې کوې مړه. د خدای بنده فېسبوک کې د ټول عمر بغیر د لایکس، بغیر د کمنټس او بغیر د پروفایل د پکچر بدلول نه بل کار نه دی کړی. لکه سیټنګ ته سره ور داخل کړه، هلته ډېر شیان چې ته کولی شي فېسبوک کې ترسره کړې. فېسبوک داسې اپشن هم جوړ کړی چې کله ته هلته خپل سیټنګ وکړې او ته په حق ورسېږې، بیا ستا په اړه باندې څوک پوسټ کوي نو فېسبوک په هغه باندې پوهېږي. بیا چې ته هر څنګه سیټنګ کړی وي د په هغه مطابق تا ته فېسبوک اجرات کوي. هلته ته دوه انتخابه کولی شي. یوه دا چې ته فېسبوک ته هلته انتخاب کولی شي که چېرته زه مړ شم نو زما په ځای د آی ډي بل څوک استعمال کړي، دغه کس نوم ته هلته ورکولی شي. کله چې بیا ته په حق رسېږي هغه کس کولی شي ستا آی ډي ته لاړ شي او ستا هغه کوم اکاونټ چې دی هلته داخل شي ستا په ځای هغه استعمال کړي. او بل سیټنګ کې بیا ته کولی شي هلته ډیلیټ اکاونټ انتخاب کړي چې کله ته په حق رسېږي یا مړ کېږي او تا باندې څوک پوسټ کوي چې دا سړی مړ شوی دی یا په حق رسېدلی، بیا فېسبوک د هغو پوسټونو له لارې دغه آی ډي آیډنټیفای کوي، هغه نه وروسته بیا ستا هغه اکاونټ ډیلیټ کوي او له منځه یې وړي. چېشته تشویش کوې؟ دا خو ساده خبرې دي، غټې خبرې کوه مړه. داسې وی دا خو اوس رالوښه چې زر زر لاړ شو دا کیسه ختمه کړو مړه. مونږ څه خبرو یار، مونږ څه خبرې، زمونږ خو بس همدغه کار دی. عکس شیر کا، کمنټ وکړه، لایک وکړه، نور زمونږ دې سرخوړي دي نور زمونږ څه کار دی. خو تاسو غوندې خلک لږ لږ پکې ګوتې وښه نیوي نیوي کیسې پکې جوړوي. اوس دا چل راتوښه چې دا څنګه کولی شم چې کله سړی مري بس چې څه د اکاونټ هم ورسره ډیلیټ شي، کیسې یو طرفه شي، چاته خو څه پاتې نه وي چې یاره دا یې د اکاونټ وي د عکسونو. ډېره اسانه ده. زه همدا اوس دلته طریقه ښیم او که تاسو هم د دغسې ستونزې سره مخ یې او دغسې تشویش لرئ نو که خبر نه یې همدا اوس خبر شئ. تاسې کولی شئ فېسبوک کې دغسې سیټنګ وکړئ، دغسې وچت وکړئ چې کله تاسې په حق رسېږئ یا ستاسې اکاونټ تاسې نه پاتې کېږي نو هغه نه وروسته باید څه وشي ورسره. نو هلته چې کله تاسې دوه اپشنه لرئ، یو کولی شئ د ځان پر ځای بل څوک هلته انتخاب کړئ. بیا چې کله تاسې خدای مکه په حق رسېږئ نو بیا کولی شي بل څوک هغه اکاونټ ته داخل شي او ستاسې په ځای هغه استعمال کړي. هغه نه علاوه تاسې کولی شئ د ډیلیټ اپشن هلته انتخاب کړئ. کله چې بیا تاسې خدای مکه په حق رسېږئ نو ستاسې هغه اکاونټ به بلکل ډیلیټ کېږي. هغه چې څه پوسټونه شوي، څه عکسونه شوي، هر څه چې موجود وي هغه ټول ډیلیټ کېږي او بیا په هغه نوم باندې هېڅ اکاونټ هلته موجود نه وي. سیټنګ څنګه کېږي نو اوس زه تاسو ته ښیم، تاسې طریقه زده کړئ. که دغه سیټنګ نه تاسو کولی شئ استفاده وکړئ. فېسبوک به خلاص کړئ. فېسبوک کې بره چې ښي لاسته چې کوم درې کرښې دي په دې باندې به کلیک وکړئ. هغه نه وروسته به لاندې راشئ سیټنګ اینډ پرایویسي ته. سیټنګ اینډ پرایویسي کې به لاندې راشئ، موږ سره سیټنګ په نوم اپشن دی دلته، او دلته به راشئ اکاونټ اونرشپ اینډ کنټرول ته په دې به کلیک وکړئ. دلته موږ سره لومړنی چې کوم اپشن دی میمورالایزیشن سیټنګ په دې به کلیک وکړئ. د دغه ساحې سره تاسو کولی شئ دا انتخاب کړئ چې ستاسې له مرګ نه وروسته ستاسې له اکاونټ سره څه باید وشي. نو که تاسې غواړئ چې ستاسې په ځای بل څوک دا فېسبوک استعمال کړي نو تاسې کولی شئ چوز ایجنسي کنټیکټ باندې کلیک کړئ. کله چې تاسې په دې کلیک کړئ دلته به تاسې راشئ او نیکسټ باندې به کلیک کړئ. سرچ کې به د هغه فرنډ نوم ورکوئ چې غواړئ ستاسې په ځای بیا د آی ډي هغه انتخاب استعمال کړي. نو مثال طور ته هر نوم چې تاسې ورکړئ هغه چې تاسو سره فېسبوک کې ملګري وي د هغه نوم راوړي او تاسو کولی شئ له هغه نوم څخه هغه انتخاب کړئ او ځان سره یې اډ کړئ. زه یې نه غواړم نو بېرته ترې راوځم. او اوس که غواړئ چې هغه ډیلیټ شي ستاسې مرګ نه وروسته نو بیا تاسو کولی شئ ډیلیټ افټر ډیټ په نوم باندې اپشن دی، په دې تاسې کلیک وکړئ. کله چې مو کلیک وکړو دلته راشئ موږ سره یس ډیلیټ افټر ډیټ دا به ورله انتخاب کړئ او سیف به یې کړئ. چې کله دا تاسو سیف کړئ او بیا فېسبوک خبر شي چې سړی په حق رسېدلی نو دا اکاونټ به ډیلیټ شي. نو ستا د مشکل حل دغه هلته دی. تاسو ته کولی شئ په دغه طریقې سره خپل مشکل حل کړي او په دغه طریقې سره خپل سیټنګ وکړي. نو اوس که دومره غم نیولی وي لاړ شه خپل اکاونټ او دغه سیټنګ پکې وکړه
بس خلاص به یې چې کله مړ شو ستا اکاونټ به هم ختم شي بیا به دې ملګري ګوري نه به دې خپلوان ګوري. نو چینل خامخا سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن کېکاږئ. که څه ستونزه لرئ، که څه مشکلات لرئ، زمونږ فیسبوک لینک، زمونږ انسټاګرام لینک، هر څه ډسکرپشن کې شته، تاسو کولی شئ له هغه لارې مونږ سره تماس کې شئ. مونږ به کوشش کوو چې ستاسې ستونزې په خپل وخت حل کړو. تر بیا د خدای په امان.